یو امانه او زندری چی گرانو همزولو سلامونه دادی بیا هم دیوی مانه او زورداری چوخ پراونی وقت را رسیدلی خواه همزولو پوهیگی چی طبعیت ستوایی؟ دا پختونه میزه که وکره چی نن لالو ماما خپلو ملمانو تا پده حق لیه و داری چرا پرانیزی خو گوره دمیاشو دی جمانی خوب پرده معلومات هم شته نو رازهی پا گرده بخ پراونه وورو جمشید توم را ساره دی لاسونه می ده یخ للاست اکس رشوال اوهو یالدا خوره لاسونه ده سرمه که لکم یاشو چی چی چلی خود بسره کیگی جمشید تا هم عجیب خبری کوه پا دیشمه که میاشی لکمه شوه لاسونه می لیخس را وقتی والا استادی خبری خو ما تا یو پختنه پیدا کرده ده چشی پختنه بیاده پا دیگه سر که تراو گردی دل چه در میاشی و نور خزندگان با پجمه که چیر تا اوسی؟ چیر تا با اوسی؟ اتمن با چیر تا ملمستیات ازی؟ او ملمنو دی خواتر ازی چه مانه تا در نو نلار چو حال تا واردی را سره دا وگورا لالو ماما هم در یخ للاس و لمانه در بانده نروزی لدروازه ناری روهی درزه چه وار شو؟ سلام علیکم لالو ماما و علیکم السلام سړی مشی تستړی مشی لالو ماما خیر اوسه راځي راځي چې دننه مانه ته لاړ شو سما دا درځه لالو ماما ریښتیا ده باندې مو ول سره خندل څه خبره وا زما خو در باندې پام وو لالو ماما جمشید چه مانه تراشی بیای زن فال شی یا و دیر عجیب پختنه ای وکره یالده رشخندی ما کوا خسام پختنه می وکره لطاسی چه پتا وای پختنه کول عیب ندائی نپوی دل عیب دائی وای چه پختنه دی وکره لالو ماما دمیاش او نور خزنده پجمی که چیر تزی؟ لالو ماما جمشید لمیاش دوم رو بیده که چه پجمی که هم خوب نوردی زوره وره دیرا جالب پختنه دی وکړه وای ټول ور باندې پوښو لالو ماما نظر یې ودری تر اخلاصه کا چې د جمشید پختنه ته جواب پیدا شي ولی نه میلمانه دی میلمانه ور سره دی تلوسی کړه پختنه جواب ال زر شه دری چې فریدا تر شه ته جالب فلم دی څه شي پکې جالب دی ناجی ته ګوره د میاشو د جمانی خوب په اړه خبرې کوي ته د تلویزیون غږ لږ لوړ کړه سمه ده ته صبر میاشو د نورو خزندو غونډې سړه وینه لري کله چې د تودوخې درجه تر شپږ ویشتو سانتي ګریډه ټیټه شي میاشي نشي کولای والوزي بدن یې بې حاله او په جمانی خوب بیده کیږي دا کار په دوه حالته کې ترسره کیږي اوهو څومره جالبه ده ما خو فکر کوه چې میاشي مړې کیږي او بل کال نورې پیدا کیږي ته غوږ شه چې نطق نورې خبرې هم کوي په اول حالت کې د میاشو ځینې ښځینه ډولونه د هوا په سړېدو په ژمني خوب ویده کیږي هغه داسې چې د دیوالونو په چاکونو د ونو د تنو په درزونو او داسې نورو ځایونو کې پټیږي تر راتلونکي کال پورې چې هوا بیرته ګرمیږي همالته پاتې کیږي کله چې هوا ګرمه شي هګۍ اچوي او نور میاشي ورنه پیدا کیږي دا خو یو حالت وو چې دا بل حالت به څنګه وي ته صبر لا تاک ټول معلومات وایي دوهم حالت دا سي دی چې د میاشي ځینې ډولونه د هوا تر سړېدو مخکې د ونو په درزونو د دیوالونو په چاکونو او داسې نورو ځایونو کې هګۍ اچوي د منی په راتلو او د هوا په سړېدو دوی مړې کیږي خو راتلونکي کال ته یې له هګیو څخه بچیان راوځي ولا بے شکه یې ته غوږ شه چې نطق نور څه وایي ژمنی خوب هغه حالت ته ویل کیږي چې میاشې او نورې سړه وینه لرونکې خزندې له حرکته لویږي او په نسبتا ګرمو او مرطوبو ځایونو کې پټیږي د ژمنی خوب په وخت کې په بدن کې له ذخیره شویو خوړو څخه تغذیه کوي ځکه نورو خوړو او اوبو ته ضرورت نه لري د ژمنی خوب په وخت کې د میاشو او نورو خزندو بدن کرخت کیږي کله چې هوا بیرته ګرمه شي دویم ځل حرکت کوي خوراک او څښاک پیلوي یالدا تم ډیر سړی چنه یې کاش کی تم په ژمنی خوب ویده شوی وای په پسرلی کې برته را بیدار شوی وای یو والا ډیر ښه معلومات وه د میاشو او نورو خزندو ژمنی خوب ډیر جالبه حالت دی هو نو زه خو ناقې پوښتنې نه کوم همداسې ښې پوښتنې کوم
کاش کی ماتم لالو ماما د مانی طبیعت را کی خا خا اوس د نظر غواړي چې مانی کې بستر واچوي میل مانا د لالو د سرګو تور دی لالو ماما جمشید وای چې د مانی طبیعت ورکړي د طبیعت خو مل خلک او رادیو هم اوریدلای خو څه مانا لري لتا سي چپټا بیا م پختنه وکړه اوس مزړه دای چې بل دري څه درته خلاصه کما هو نو چې لالو ما ژوندای وي هر یو کار بګړندای وي دا چې تاسو د طبیعت په معنا پوښی نو دري څه نه درته خلاصه و ولې لالو ماما لتا سي چپټا ته صبر چې راغه دې چې اول تاسو د امزولو خبره درواورو ما چې غوی د طبیعت په معنا پویږي کنه دا د موبایل کې مې سب کړی دی دا واوري زین اگزاد محمد خیل کلی ما طبیعت هغه ته وایي زیان د افغانستان یم انته مرکې یم انته خښېږم ما دغه مې جای د ما نوم عبدالوارث ده طبیعت اندې ته وایي نو چې شناختکار ده یعنی په دې معنا چې یعنی خلک تا پیژني که ته یو بل مملکت ته هم لاړ سې پوهیږي چې دا یو افغانی ده دغه افغانستان د منګه کور ده لالو ماما د دې په خبره خو هېڅ سمه پوه نه شوم چې پوه نه شوې نو حکیم بابا د خدای ژوندی لري راځئ چې د ماڼۍ کتابتون ته ورشو اجازه ده حکیم بابا راځئ راځئ په خیر راشئ هر کله راشئ راځئ سلام علیکم حکیم بابا وعلیکم سلام ستړي مشئ بچیانو په خیر راغلئ ته ستړی مشئ حکیم بابا حکیم بابا دا میلمانه مې یوه پوښتنه لري ځکه مې تا ته راوستل میلمانه دې هر کله راشي څه پوښتنه لرئ وایي بچیانو حکیم بابا جمشید طبیعت په معنا نه پوهیږي خو ته م نه پوهیږي یلدا وی څنګه زر غوسه شوې سعید دواړه نه پوهیږو ښه ښه ته ودرېږه چې زه د دې المارۍ نه دا کتاب راواخلم دغه دی دغه دی دا دی دلته د طبیعت ډېر تعریفونه دي خو زه به دا یو تاسو ته ووایم دلته لیکلي دي د یو شخص او دولت ترمنځ سیاسي حقوقي او معنوي اړیکو ته طبیعت وایي سم پوه نه شوم حکیم بابا لږ یې ساده ووایه حکیم بابا د جمشید بیخي سترګې تورې شوې درته وایم مثلا تذکره زموږ د طبیعت سند دی یعنی څوک چې تذکره ولري افغان دی په افغانستان کې د ژوند کولو کار کولو تعلیم کولو او نور حقوق لري که د دنیا په هر ځای کې پر موږ کوم مشکل راځي زموږ دولت به زموږ د حقوقو دفاع کوي له نورو به زموږ حق غواړي همدارنګه د یو هیواد اتبه هم مسؤول دي چې د خپل هیواد د دولت قوانین او مقررات ټول رعایت کړي ښه ښه یعنی طبیعت زموږ پیژندنه ده چې د کوم هیواد اصلي اوسیدونکي یو هو بالکل تا د دلته په دغه کرخه کې لیکلي دي هر انسان چې د نړۍ په هر ځای کې دی د یو هیواد طبیعت لري د هغه طبیعت پر اساس د هغه هیواد تبه ورته ویل کیږي که د نړۍ په هر ځای کې اوسیږي معلومیږي چې د کوم هیواد تبه دی ښه ښه نو هر انسان طبیعت لري هو بالکل نه یوازې انسان حتی شرکتونه تیارې او کښتۍ هم طبیعت لري یعنی د یو هیواد او یو دولت مربوط وي څوک حق نه لري چې هغوی ته زیان ورسوي که کوم د قانون خلاف کار وکړي مطبوع دولت مسؤلیت لري چې تاوان یې ورکړي او د خلافکاریو مخه ونیسي حکیم بابا نو دا طبیعت څنګه اخیستل کیږي ډېره ښه پوښتنه دې وکړه بچیه مثلا زموږ پلارونه نیکونه افغانان وو یعنی په افغانستان کې اوسېدل نو موږ افغانان یو او د افغانستان طبیعت راکول کیږي همدا اوس موږ او تاسو ټول د طبیعت تذکره لرو همدا تذکرې ثابتوي چې موږ د افغانستان اوسېدونکي یو په ځینو هیوادونو کې داسې قوانین هم شته که د هر هیواد نوی ماشوم د دوی په خاوره کې وزېږي د دوی تابع ګڼل کیږي او د هماغه هیواد طبیعت ورکوي وزوانانو تاسو ماتم لږ د سوال کولو وخت راکئ وایا لالو ماما پر تا هم لکه چې د جمشید سیوری وغورځېد حکیم بابا که یو څوک طبیعت ونه لري نو څه کیږي لالو وروره اول خو به داسې څوک نه وي چې د هیواد طبیعت ونه لري که داسې څوک پیدا هم شي ځان ته یې تاوان دی
که څوک د کوم هیواد تابعیت ونه لري پاسپورت نشي اخیستلی، چیرته سفر نشي کولی، که له کوم مشکل سره مخامخ شي هیڅ دولت د هغه د حق دفاع نشي کولی، مکتب نشي ویلی، تحصیل نشي کولی، یعنی بې تابعیته شخص هیڅ رسمیت نه لري. حکیم بابا خیر اوسه، اوس نو بیخي سم پوه شوم. حکیم بابا اوس تا په اجازه مونږ در نه ځو. په خیر لاړ شئ، په مخه مو زیړي ګلونه. خیر یسته لالو ماما، نن مې په ماڼۍ کې یو کوټ نوې خبرې زده کړې. والا د میاشو د ژمني خوب په اړه معلومات هم ډېر جالب و، چې ټول ژمی ویدی وي خو په پسرلي کې بېرته راویښېږي. هو، بله دا چې میاشې او نورې خزندې د هوا په سړېدو د ونو په درزونو او د دیوالونو په چاکونو کې ځان پټوي. زه په دې پوه شوم چې موږ د یوه ملک طبیعت لرو، یعنې موږ د یوه هیواد اصلي اوسیدونکي یو. ښه او بده مو دغه هیواد مربوط کیږي چې طبیعت یې لرو. په دې هم پوه شوم چې ځینې هیوادونه داسې قوانین لري که کوم ماشوم په هغه هیواد کې وزیږي د همغه هیواد طبیعت ورکول کیږي، یا یې هم چې پلار او مور د کوم ملک وي د همغه طبیعت ورکول کیږي. بله دا چې هیڅوک بې طبیعته نشته، هر څوک د یو هیواد تابع دی. خیر اوسې لالو ماما، اوس نو موږ ته اجازه راکړه چې کور ته لاړ شو، ناوخته کیږي. سمه ده راځه نو چې لاړ شو، بېخي ناوخته کیږي. ګوره میلمنو، مخکې د دې نه چې لاړ شئ، هغه څه مو چې نن په دریڅو کې زده کړه خپلو خویندو ورونو او نورو ملګرو ته یې مو وایاست. سمه ده، د خدای په امان لالو ماما. ورځه په مخه مو ښه. گران و همزولو دیوی مرنی اوزورو داری چو دخبارو نچه تاسی باوری دا افغانستان پا تعلیمی موسسه که محمد انوار اندر لیکلی او جوڑه کرده و زمون نرائی زمون رادلون که